بسم الله الرحمن الرحيم. برادرز دې کلاس کې موږ په پرسونلایز کې په چینج ډیسک ټاپ آیکنز، چینج ماوس پوائنټرز، چینج یور اکاؤنٹ پکچر او ډسپلے باندې کار کړو. نن ورځو په خیر سره ټاسک بار ان سٹارټ مینیو باندې خبرې کوو چې ټاسک بار ان سٹارټ مینیو سیټنګ به موږ څنګه کوو. دس از کال ټاسک بار ان دس کال سٹارټ مینیو. دغه کوم سبا ورځ تغیرات راولو نو څنګه به تغیرات راولو د لپاره برادرز چې مونږ ټاسک بار سٹارټ مینو راولو مونږ ته سنگل کلیک کړو مونږ سره دا د ټاسک بار سٹارټ مینو آپشن سره ځي. کدا چې نو راځو مونږ ته په ټاسک بار باندې رائټ کلیک کړو څه کو ټاسک بار باندې رائټ کلیک اخلو او پراپرټیز ته راځو مونږ سره دا آپشن سره ځي. او دا چې کنه کوي سٹارټ مینو ته راشي دلته ولې کې ټاسک بار ان سٹارټ مینو تاسو سره د ټاسک بار سٹارټ مینو آپشن سره ځي. دا مختلف طریقې دي چې موږ په ټاسک بار سٹارټ مینو راوستلی شو. اې دا شارټ کټ وسنګ راولو په ټاسک بار باندې با لیفت کلیک وکړو او بیا د کیبورډ څخه الټ انټر پریس کو چې موږ سره چې راشي د ټاسک بار ان سٹارټ مینو آپشنز راشي. سو پریس کو ټاسک بار ان سٹارټ مینو چې کله موږ اې دا شارټ کټ راولو ټاسک بار ان سٹارټ مینو نو دلته لپاره موږ سره یو آپشن دی برادرز د کیبورډ څخه الټ پلس انټر دا کلم پریس کو موږ سره څه کیږي ټاسک بار ان سٹارټ مینو مکمل آپشن سره ځي. ها نو د دې څخه وروسته راځو برادرز موږ د ټاسک بار ان سٹارټ مینو چې موږ سره کوم کمپلیټ کوم آپشن سی په دمان په ون می ون کار کو رائټ کلیک اخلم راځم پراپرټیز ته او پراپرټیز کې لمړی موږ سره ټاسک بار دی د دې ټاسک بار خبره کې موږ سره د سٹارټ مینیو دا او هغه په سیسه دی موږ سره ټول بار دی لمړی ورا شو ټاسک بار ته په ټاسک بار کې موږ سره کوم آپشن سیدا و ډیسکس کو موږ سره برادرز ټاسک بار اپیرنس دی ټاسک بار اپیرنس کې موږ سره لاک د ټاسک بار دی او ټو هاید د ټاسک بار دی او یو سمال آیکنز لاک د ټاسک بار نو مقصد دا دی برادرز چې کله دا چیک مارک آن وسی یو څوک نشي کولای دا ټاسک بار د یو ځای نه بل ځای ته څنګه کی موو کی. د مثال په ډول سره دا چیک مارک اوس ما ریموو کو او اپلای وکې مې کو دا ټاسک بار یو څوک دی پروفیشنل نه دی د یو ایریا نه بل ایریا ته څنګه کی سوئچ کوي کلیئر دا. او کچی ته ز رائټ کلیک واخلم او پرسونلایز سره شم په پرسونلایز کی چینج او وخی ټاسک بار ان سٹارټ مینو ته راشم او بیا راشم لاک د ټاسک بار ټیک مار چې کلان کوم اپلای وکې کوم اوس به هیڅ څوک نشي کولای دا ټاسک بار دی وځنه بل ته څنګه کی موو کی نیور هیڅ کله هم نشي کولای ټاسک بار څنګه کی موو کی. نو رائټ کلیک اخلو پراپرټیز ته راځو په دې کې بل موږ سره آپشن دی اټو هاید د ټاسک بار. اټو هاید د ټاسک بار څه کار کوي برادرز دا چې کله موږ ټیک مار آن کو اپلای وکې کو چې کله ز په بیک گراوند کې کار کوم نو ما سره ټاسک بار څنګه اوسې هاید اوسې او چې کله زه کرسر یا ماوس پوینټر دی د ټاسک بار ایریا ته راولم اټومیټیکلی به دا ما سره څنګه کیږي اپیر کیږي ما سره دا مو سره شو کی دا مو سره ښکارا کیږي او چې کله کرسر زخوا کوم مو سره بسنګ کیږي هاید کیږي. نو د لپاره چې زه وایم ټاسک بار دی ما سره ښکارا شي نو زه راشم ټاسک بار سٹارټ مینو ته دا چیک مارک ایستا کما او به وکې کوم اوس په ټاسک بار ما سره څنګه اوسې ښکارا کدا چیک مارک ز به ان کما به ما سره ټاسک بار مخ کاری یو سمال آیکنز برادرز دا سل لپاره استعمالیږي. یو سمال آیکنز موږ دل لپاره استعمالو چې کله موږ وغواړو دغه ټاسک بار باندې چې کوم آیکنز دې موږ سره دا یو دا آیکنز چې بده کوئک اکسس ټول بار کې موږ سره پراد دي ز غواړم دا دې ما سره لږ زرا نارمل شي لږ زرا دې کوچ نشي لږ زرا دې سمال شي نو یو سمال آیکنز سبا چیک مارک ان کو اپلای به کو اوکی به کو دا آیکنز ما سره څنګه شول لږ زرا واړه شو بیا رائټ کلیک اخلم پرسونلایز ته راځم پرسونلایز کې ټاسک بار سٹارټ مینو ته او پدې کې مونږ اوس د یو سمال آیکنز نه چیک مار څنګه کو ایستا کو چې کلم چیک مار ته ایستا اپلای کو دا آیکنز مونږ سره څنګه شو برادرز اوس دا مونږ سره لږ زرا غټ شول. نیکست ته مونږ سره ټاسک بار لوکیشن ان سکرین او دا ټاسک بار لوکیشن د سکرین په کومه ساحه کې اوسي بای ډیفالت موږ سره څنګه انتخاب دی باټم نو موږ کولای شو چې ټاپ رائټ لیفت دا ورته موږ څنګه کو انتخاب زم ټاسک بار لوکیشن دی ما سره
په ټاپ کې اوسي نو اوټومیټیکلی ما سره څنګه شو دی په ټاپ کې را. ځان سره یاد وساتئ چې کله مونږ د دې څخه دا ټاسک بار لوکیشن چینج کوو که دا لاګ د ټاسک بار آن اوسي آف اوسي دغه آپشن دا کمانډس په ده باندې څه ډیپینډ نه کوي څه انحصار په ده باندې نه کوي. او که زه راشم اوس ورته چې باټن ته دې ما سره راشي نو اپلای به کوم اوټومیټیکلی ما سره څنګه شو باټن ته را. بیا ورته وایم چې ما سره دی رائټ سایډ ته راشي دی لیفټ سایډ ته راشي نو زه چې کله کلیک اخلم اپلای کوم ما سره به دا څنګه کیږي اوټومیټیکلی اپلای کیږي. اوکے برادرز نو دا په دبانې سره ډیپینډ نه کوي د دې څخه موږ څنګه کولی شو لوکیشن چینج کولی شو ټاپ رائټ لیفټ هر یو سایډ ته چې وغواړي تاسو دا راوستلی شي. همیشه لپاره موږ سره ټاسک بار لوکیشن په کوم ځای کې اوسي دا موږ سره په باټن کې اوسي. رازو نیکس یې موږ سره ټاسک بار بټنس دي ټاسک بار بټنس څه لپاره استعمالیږي نو ټاسک بار بټنس کې موږ سره فردر درې آپشنس دي آلویز کمباین هاي لیبلس دي کمباین وین ټاسک بار از فل او نیور کمباین آلویز کمباین هاي لیبلس برادرز داسې لپاره استعمالیږي چې همیشه لپاره د ما سره آیکنس کمباین وسي او هغه لیبل د ما سره هایډ شي او کمباین وین ټاسک بار از فل خاغه وخت سره آیکنس کمباین کا چې ګره ټاس بار فل شو او نیور کمباین نو مقصد دا دی چې هیڅ کله هم دا ته مسر یو کو ځای کو مې سره کمباین کو. تاسو ګوري موږ سره بای ډیفالت اوس امش لپاره چې کوم تاسو ګوري آلویز کمباین هاي لیبلز دي دا آیکنس کمباین خپل کی اغه لیبل تاسو نه شو کوي لکه کز ورډ اوپن کوم یا ایکسل اوپن کوم ما سره دا لیبل نه شو کوي ګوره صرف او صرف ما سره اغه خپل کی دا سره څنګه دی کمباین کز راشن دلته اوس کمباین وین ټاسک بار اسکول واخلم اوس ما سره ګوره لیبل شو کوي لکه بوک 1 ایکسل ډاکومنٹ 1 ورډ ټاسک بار ان سٹارټ مینو سر اعظم ورته آلویز کمباین امیش نه پاره دایکن خپل سره کمباین کا خو اغه لیبل څنګه کته هاید کړ دا لیبل تاسو سره اوس نه شو کوي لوک لایک دیس کز راشم کمباین وین ټاسک بار اسکول انتخاب کوم لیبل هم شو کوي تاسو سره اوس دلته د بل پروګرام لپاره ځای نشته چې کله زه اوپن کوم او چې کله زه ډبل کلیک وهم دا آیکن به سره خپل کې شرینګ کیږي با خپل کې به سره کمباین کیږي او بل پروګرام ته به ځای څنګه کیږي پاتې کیږي نو آل اس کمباین کې به لیبل تاسو سره نشو کوي او کمباین ټاس بار اس فل کې به لیبل نو شو کوي ور سره څنګه کې به تاسو سره چې کله د بل پروګرام لپاره ځای نو سي دا خپل کې سره کمباین کیږي او نیور کمباینر مقصد دا دی برادرز چې زه راشم د ورډ یو سو فایلز اوپن کوم د ریسلو فایل نه ما اوپن کړی دي دا ټول مینیمایز کړل کله چې ورډ باندې ودرې کوم ما سره ته بل وینډو اوپن شي دي کی ټو مکمل ماته شو چې دومره ډاکومنټس ما اوپن کړی دي رازم ټاسک بار باندې باندې کلیک اخلم او سو وایم نیور کمباین هیڅ کله مو سره یو ځای کوا چې کله زه په باندې کلیک واخلم او بعد اغه راشم داز اپلای کوم اوس تاسو ګوري ټاسک بار باندې دا د ورډ فایلز فار اور پرتی دي ما سه دي خاپ کړه د ټاسک بار بټنز کی نیور کمباین نزور تم چې آل اس کمباین ک امیش لپاره څنګه کو داخله کی سره کمباین ک جز ما سره پټاس بار باندې د پروګرامونو لپاره ډیره زیات ایریا اوسي رازو نوټیفیکیشن ایریا د دې سیټینګ برادر څنګه کو نوټیفیکیشن ایریا کې مو سره یو څو آپشنز دي رازو کسٹمایز باندې کلیک کړو دلته آیکنز دي دلته بیهیویرز دي لکه زم چې پاور دی یا ولګور اکشن سنټر دلته د سره درې آپشنز دي شو آیکن ان نوټیفیکیشن hide icon and notification only show notifications icon hi mukhaya or notification hi mukhaya hide icon in notification icon hi mudi dis sa da icon hi mistaka aw notification ma ta mukhaya only show notification ka khabar razi issue razi ma sara gas sirf show kawa da se ba musara usi kha power sara hum da dri option si to lo ki musara sanga di da dri option si zem ki da power ma sara ta hide ka دلته اوس ما سره پاور شته دی برادرز نه نشته دی زم چی شو آیکن ان نوټیفیکیشن آیکن یې مخایا نوټیفیکیشن نوټیفیکیشن څه مقصد دی برادرز که زه وایم چې کله زما کیمرو کې چارج کم شي نو ډایرکټلی بل تما ته چیک کیږي یو ساوند راځي د چې ستا کیمرو کې چارج نشته دی بلینکینګ ما سره تل کی آیکن نوټیفیکیشن دواړه وخه ما سره والیوم دی ورته ماته آیکن ان نوټیفیکیشن دواړه وخه تر څو تاسو داسې هاید کیدا سي اونلی شو نوټیفیکیشن تاسو سرویسینګ او سی دلته سن راځي ها ټول 1 بای 1 تاسو دا کولای شئ دلته مو سره آپشن دی ریسټور ډیفالت آیکن بیهیویرز دلته ماته غیرات را وصل ټول ما هاید کړو نو زم ادي حالت ته راولا هر څه څنګه شول برادرز ادي حالت ته راغله دلته بیا کلیک اخلو څه دی مو سره ټرن سیستم آیکنز آن اور اپ د باندې کلیک واخلی دا مو سره کلاک دی
آئکن دی دلته بیهیویرز دی زم دا ما سره مشو کول اس ټول ما څنګه کړل هاید می کړل دې ځکه تاسو ګوره اوس مو سره څه شته دی برادرز نه که زه غواړم دا بیرته راولم نو ون بای ون زه آن کولی شم کنه مو سره یو آپشن دی لیکلی دی چې ریسټور ډیفالت آئکن بیهیویرز دا چې څنګه مخکې ول هماغسې حالت ته راولی نو بیرته به څنګه کوو مونږ په ده باندې یو کلیک واخلو ایچ این ایوری تھنګ مونږ سره دلته په نوټیفیکیشن ایریا کې مونږ سره ښکاري ښه نو دلته مونږ سره یو آپشن بل دی آلویز شو آل آئکنز ان نوټیفیکیشنز Always show all icons and notification on the taskbar. ہمیشہ لپاره ټول آئکنی او نوٹیفیکیشن نما سره په ٹاسکبار باندې څنګه کا وخه دلته تاسو ګوري په دې نوٹیفیکیشن ایریا کې موږ سره یو چیک باکس دی یو نیم آپشنز دلته پراته دي ما سره لکه ګوګل کروم دی دا ریکارڈنگ چې په لحال روان دی سکرین ریکارڈر دی دغه سوپر کاپیر دی زم دا آئکنس ما سره ته مشو کو په دې ځای کې دا ټول ما سره په نوټیفیکیشن ایریا کې ما سره شو کا دلته مخه یما تا نو زه ودا چک مار دي ته انو ساتم هغه چې کوم هغه چک باکس یې مو سره انسایډ چې کوم هغه آئکنز وو نوټیفیکیشن آئکنز یې مو سره هغه اندر تر اوسه چک مار کیست کی او به اپلای کی نو به ولته مو سره څه وسی ښکاری دا کسٹمایز مربوط مو سره یو نیم آپشن که سبا ورسته اصل ته والیوم نه وسی لکه د مثال په ډول سره دلته ما سره والیوم نشته دی پاور نشته دا زه اپلای کوم اوس په دې ځای کې ما سره والیوم او پاور اپ هغه دغه نشته چې زه پی والیوم زیات کم وګورم چې زما کمپیوټر کې چارج څومره دی نو زه به څه کار کوم بیا نو رایټ کلیک به واخلم پرسونلایز ته راشم پرسونلایز کې به ټاسک بار سټارټ مینو ته راشم او په دې کې به زه کسٹمایز سره راشم او ما سره یو آپشن دی ریسټور ډیفالت آئکنز بیهیویئر څومره تغیرات چې ما راوسی دلته هر څه عادي حالت ته راول نو ګوره پاور مو سره هغه او سره څنګه کې هغه سپیکر ما سره هم څنګه شو ښکاره شو رازو لاس ان کې موږ سره په دې ټاسک بار کې یو آپشن دی سیل کلی دی یوز ایرو پیک ټو پریویو د ډیسکټاپ یوز ایرو پیک ټو پریویو د ډیسکټاپ برادرز دا څه لپاره استعمال کی دا چک مار چې کله نو سی او تاسو په یو پروګرام کې کار کوئ لکه زه په ایکسل کې کار کوم او رازم دا کرسر را ولم دی کونچتا کلیک نه خلما خو ما ته ډیسکټاپ پریویو کوي پریویو مینز تکرار ته ویل کی ګوره ما سره شو کوي داسې زما د ډیسکټاپ کنډیشن دا سي نه کلیک مینه دی چې دی خو رازم دی ما سره ول د ایکسل پروګرام شي نه زه ورته وایم د سې کارو کا چې پریویو ما سره مشو کوه اپلای او کی کا دا موس کتا سرا ولې دا په دې شو ډیسکټاپ باندې ودروي ایروپیک صاحب باندې تاسو سره پریویو نشو کوي نو دل لپاره به تاسو رائټ کلیک واخلي پراپرټیز سره شي چک مار ان کی اپلای او کی کی او دل تر شي په دې باندې ودرېږي هغه پریویو تاسو سره څنګه کوي بیا شو کوي یو نیم کمپیوټر کې دا آپشن لږ ذرا کار نه کوي ولې کار نه کوي یو نیم انټی وایرس پروګرامونه موږ انسټال کړو سي دا آپشن به موږ سره څنګه وسی اپ راځي موږ سره کار نه کوي ها نو دا موږ سره د ایروپیک سیټینګ وو چې ایروپیک سیټینګ به څنګه کوو او د ټاسک بار سیټینګ به څنګه کوو نیکسٹ لیکچر کې ورازوم په خیر سره سٹارٹ مینو باندې به کار کوو سٹارٹ مینو د ونډوز سی ورن سٹارٹ مینو به وایو چې د کیسه کمانډ سی په دمانه به خبرې کوو نن لپاره دومره.